بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو السلام علیکم بیا هم تاسو ته ښه راغلاست وایم لیدونکو لکه څنګه تاسو هم په جریان کې سیدا چې تیر ورځ په کندهار کې له والیانو سره د اسلامي امارات مشر مولوی حیبت الله خونزاده لیده کاته تر سره کړی دی دوی لپاره یو لړ سپارښتنې درلودلې دي چا یو ستا په ټولنیزو رسنیو کې هم تر ډیره اشاره شوې هغه دا دی چې دوی یوې سپارښتنې کې ټینګار پر دې کړی دی چې د انسانانو په لاس جوړ شوي قوانین مهمه نه دي او نه هم دوی د تطبیق لیوالتیا لري بلکې شرعي قوانینو ته تر ډیره پاملرنه وشي او تطبیق کړلی شي خو اوسمهال رښتیا هم د بېلابېلو ټولنو ضروریات څه دي هر هغه څه چې رښتیا هم شریعت یادونه کړې ده دغه قوانین چې هم جوړ شوي دي دا ورسره په ټکر کې بلل کېږي یا نه بلخصوص که په افغانستان کې یادونه وکړو غواړم په دې اړوندو مسایلو خپل بحث ته دوام ورکړم له خپل درون میلمه ښاغلي شیر حسن حسن د سیاسي چارو له کارپو سره چې همدا شېبه له موږ سره په ژوندۍ بڼه وصل دی حسن صاحب سلام او وخت مو په خیر ستړي مه شئ سلامونه تاسې هم ښې چارې ولرئ ډیره زیاته مننه کور مو ودان چې زموږ بلنه مو منله ښاغلی حسن غواړم په لومړي سر کې لا والیانو سره د ښاغلي حبت الله خونزاده د لیدو کاتو په تړاو ستاسې نظر له ځانه سره ولرم چې دغه راز ناستې باید تر کومه بریده پورې ترسره شي او په اړوندو مسایلو باندې بحث او خبرې اترې وشي تر څو موږ تاسې د سمون خواته ګام پورته کړو اول خو تاسې ته بیا هم سلام وایم اورېدونکو اورېدونکو ته او هغه څه چې د اسلامي امارت د ضعیم او مشر ملا حیبت الله اخوند په لیدنه کتنه پورې اړه لري چې د والیانو سره یې کړې ده داسې لیدنې خو باید ډېرې شوې وی له اوله سره شوې وی او دا چې ځنډ پکې راغلی دی دا هم یو نیمګړتیا ده اوس چې دغه کتنې کېږي دا ښه خبره ده او هر هغه څه چې د قوانینو د تطبیق په اړه باندې او یا د کاري او غیر کاري قوانینو په اړه باندې څه خبرې کړي دي هغه خو هم ماته نوې نه ښکاري ځکه چې اسلامي امارت چې کله حاکمیت ته رسېدلی دی په هماغه ورځ باندې دوی هم ویلي دي او موږ تاسې هم په دې باندې پوهېدلي وو چې ټول هغه قوانین چې د جمهوریت په وختونو کې نافذ شوي وو او تصویب شوي وو او یا د هغې نه مخکې نافذ وو او حکومتونو پرې کار کاوه او هغه دوی لغو وبلل او دوی په عمومیاتو کې دا خبره وکړله چې د شریعت د احکامو سره سم به دوی کار کوي دا خبره د ده تکراري ده او تکراراً یې ویلي دي ښه بعضې کلمات به پکې نه وي چې د خلکو په لاس باندې جوړ شوي قوانین د تطبیق وړ نه دي خو زموږ ستاسې دپاره دا خبره باید نه وي ځکه موږ تاسې پخوا هم په دې پوهېدلو چې د طالبانو ذهنیت او د اسلامي امارت سیاست داسې دی چې هغه په نورو قوانینو باندې چې هغه جوړ شوي دي په هغې باندې عمل نه کوي او هغه یې لغوه بللي وو بله خو څه فکر کوئ ښاغلی حسن اوس مهال که چېرته رښتیا هم د اسلام د انسانانو په لاس جوړ شوي قوانین ملغا اعلانېږي او دلته رښتیا هم د شرعي قوانینو د تطبیق غوښتنه کېږي ټول افغانان د دغې مسلې غوښتونکي دي چې شرعي قوانین د په افغانستان کې تطبیق شي خو که فرض د مثال موږ تاسې راوګرځو ترافیکي قوانینو ته دا د انسان په لاس جوړ شوي دي دې ته ټولنه هم ضرورت لري خو دغه راز قوانین که نه پلي کېږي نو څه فکر کوئ چې موږ او تاسې په دې برخه کې له څه څخه الهام اخلو او په څه به عمل کوو ښاغلی روفي هیڅ افغان نه پخوا او نه اوس د شریعت د احکامو ضد نه دی او د شریعت احکام مني خو خبره دا ده چې دا د شریعت د احکامو تعبیر او تفسیر د مختلفو خلکو څخه مختلف دی که دوه ملایان سره هم د شریعت د احکامو په باب باندې واحد نظر نه لري او دا هغه عمومیات دي چې په دې عمومیاتو کې د دین له علماو څخه هم کله کله لار ورکېږي او عادي افغانان خو لا څه کوي له دې کبله همدغه مدني قوانین چې جوړ شوي دي هغه اساسي قانون دی او که نور قوانین دي هغه چې جوړ شوي دي د شریعت په رڼا کې جوړ شوي دي او هیڅ قانون چې په افغانستان کې جوړ شوی دی د شریعت له قوانینو نه او د شریعت له احکامو نه مبرا او یا له هغې څخه وتلی نه دی ځکه هر قانون چې جوړ شوی دی زموږ ټولنه له اوله تر اخره اسلامي ټولنه وه او
هر قانون چې د ظاهر خان په وخت کې جوړ شوی دی که د هغې نه مخکې د امان الله خان د وختونو قانون و یا نظامنامه وه او که د ظاهر خان په وخت کې جوړ شوی دی که د داود خان د وختو اساسي قانون دی او که د هغې نه وروسته قوانین دي وروستی قانون چې په 2003 کال کې یا 2004 کال کې جوړ شوی دی دا ټول د اسلامي شریعت په رڼا کې د علماو تر نظارت لاندې جوړ شوی دی او ټکر نه لري خو دا چې مختلف نظامونه او د هغوی واکداران د ځان لپاره جدا جدا قوانین جوړوي دا بیا جدا خبره ده خو اصلي مشکل دا دی چې د شریعت په عمومیاتو کې افغانستان عادي خلک خپل مکلفیتونه او حقوق و نه پیژني او دغه وضاحت ورته نشته دی دغه د وضاحت به د هر ملا سره جدا جدا وي او د دې کبله چې له دغه عمومیاتو څخه راووځو مدني قوانینو ته ضرورت دی چې هغه به حتمن د انسانانو په لاس جوړیږي که دوی علما ورته وایي خو دغه علما هم انسانان دي دوی خو غیر انسان دوی فرشتې نه دي نو دغه علما به حتمن یو څه جوړوي مخکې قوانین هم د علماو په اشتراک باندې د علماو په برخه اخیستنو جوړ شوي دي او هغه د شریعت سره هیڅ ډول ټکر نه لري بله خو تاسې خپلو خبرو کې اشاره وکړله چې قوانین رښتیا هم د اسلامي شریعت په چوکاټ کې جوړه شوي دي او له هماغه څخه یې الهام اخیستی خو تعریفونه دلته بیلابیل دي چې دغه ستونزه بیا هم په ولسونو کې ده نو څه فکر کوي که چیرته ستونزه په ولسونو کې او قوانینو کې نه وي ولې د اصلاحاتو لپاره رښتیا هم د ولسونو ترمنځ د دغه راز کلمو استفادې لپاره زمینه نه هوارېږي چې رښتیا هم دغه قانون دی دغه مادې دي تعریف یې څه دی ځکه چې په تیر کې هم موږ تاسې د اساسي قانون د تفسیر یو کمیټه درلودله دلته په بېلابېلو مسایلو باندې بحث او خبرې اترې کېدلې اجماع پې باندې رابلل کېدله تر څو هغه څه چې رښتیا هم تعریفونه ترې بېلابېل دي دا یو ګونی تعریف که چیرته ونه لري خو طبعا هر څوک باید د ځان په ګټه باندې کاروي تمرکز په کوم اړخ په کار دی همدغه قوانین چې موجوده فعلا تر لاس لاندې نیولی شوي دي یا نه ولسونو کې ګورئ خبره خو اصلا دا ده چې هر نوی حاکمیت له زاړه حاکمیت څخه د خپل کس د اخیستلو دپاره یا د خپلې اتوریتي د جګ ساتلو لپاره د هغوی ټول مثبت او منفي کارونه منفي تعبیروي او د خلکو په ذهنیت کې داسې یو تصویر او تصور جوړوي چې تېر نظام چې څه کارونه کړي دي هغه مردود دي هغه د خلکو په ګټه نه دي او اوس چې موږ هر څه کار کوو که قانون جوړوو او که کوم اقدامات کوو که عملي کارونه کوو دا د خلکو غوښتنه ده هم د اسلامي شریعت سره برابره ده او هم د خلکو د اوسنیو ضروریاتو ځوابګویه ده له دې کبله په هماغه اوایلو کې چې اسلامي عمارت راغلی دی هغه د جمهوریت د وختونو قوانین یې د ټول ښه والي سره او د ټولو نیمګړتیاوو سره او یا د ټولو مثبتو خواوو سره هغه لغوه اعلان کړي دي هغه د چا د خوښې او یا عملي کولو ته نه دي پرېښي له اوله یې نه دي پرېښي له اوله یې دا خبره کړې ده نو له دې کبله دغه خبره د ملا هیبت الله اوس تکراري ده کومه نوې نه ده له دې کبله خلک خپله لار باید پیدا کړي او هغه دا ده چې په خپلو سیاسي او مدني دغسې حرکتونو اجماعاتو او ټولنو باندې داسې قناعت ته ورسېږي چې د طالبانو سره په همغږۍ کې یا د زړو قوانینو د بیا عملي کولو پرېکړې ته ورسېږي او یا نوي داسې قوانین جوړ کړي چې هغه د شریعت په رڼا کې خلکو ته یو وضاحت ولري ټول شریعت خلکو ته واضح نه دی او هر سړی مجبور هم نه دی چې د ځانه ملا جوړ کړي ځکه عادي انسانان خو عادي ژوند کوي هغه نشي کولی چې د ټول شریعت تفسیر هم وکړي او د ټول شریعت په رڼا کې خپله وظیفه او مکلفیت وپیژني بله خو اوس مهال څه فکر کوي دغه سپارښتنې چې ترسره شوې دي نو اړین او ضروري ستاسې په نظر څه وه دا چې موږ تاسې لا هم اوس مهال اساسي قانون نه لرو یا هم پخوانی اساسي قانون ملغا اعلانېږي موږ تاسې باید د کوم قانون په رڼا کې اوس مهال ګام پورته کړو ټوله افغاني ټولنه رښتیا هم نه عالمان دي او نه هم مولویان دي چې په
ټول اصول باندې دوی پوی کړلای شي او د خپل ورځنی چارې د هم ټول په دغه اصول باندې برابر کړي. حال دا چې ټول مسلمانان دې ته ژمن دي چې اسلامي قوانین د په ټولنه کې پلی شي، خو دغه قوانین څومره اړین او ضروري دي چې باید ژر تر ژره مشخص شي او ولسونو ته هم وړاندې شي. ښاغلی روفي، مشکل ده چې زه ووایم چې کوم قانون، ځکه زه خو داسې څوک نه یم چې هلته یو واک ولرم او یا زما خبرې ته دونه غوږ ونیول شي، خو که اواز مې څوک اوري یا د اسلامي عمارت واکدارانو ته رسېږي او یا هغه څوک چې حد اقل دا خبره رسولی شي هلته، نو زما مشوره به دایي، زما نظر به دایي چې تر څو چې په یوه ټولنه کې نوی قانون جوړ شوی نه وي، د زاړه قانون هغه مواد چې د دوی په تبه نه دي، کېدای شي چې هغه مواد یې ملغي اعلان کړي او یا ورته ووایي چې د لنډ وخت لپاره تر څو چې نور مواد په دې باندې زیاتېږي هغه دې غیر عملي. ولې په اصولو کې تر څو چې نوی قانون جوړ شوی نه وي، زوړ قانون باید ملغا اعلان نه شي او هغه تر هغه وخته پورې چې نوی قانون جوړېږي باید عملی بڼه ولري، ځکه خلک د هماغې په چوکاټ کې ځان عیاروي، د جرمونو نه ځان ساتي، د غلاو نه ځان ساتي، د جنایتونو نه ځان ساتي او د هماغې په رڼا کې د خپلو حقوقو نه د دفاع یو تعریف ورته جوړ شوی دی، د خپل سر او ځان او مال د ساتلو دپاره هغه یو چوکاټ دی او دغه چوکاټ باید مات نه شي. که دا نه منل کېږي ژر تر ژره نوی قانون باید جوړ شي او د نوي قانون دپاره دوی باید دغه ولري، میکانیزم ولري چې دا نوی قانون د چا په وسیله باندې جوړېږي. که دا نوی قانون جوړېږي دا هم انسانان دي، نو دا خبره بالکل غلطه ده چې څوک ووایي چې د انسانانو په لاس باندې یا د خلکو په لاس باندې جوړ شوي قوانین دا صحیح نه دي، دا غلط دي او باید د شریعت قانون عمومیات دي، هغه عموم دی او د مشخصې ټولنې دپاره د مشخصو شرایطو دپاره د شریعت په رڼا کې نوی قانون جوړېږي، یا باید په زاړه قناعت وشي او تر څو چې نوی جوړ شوی نه وي په زاړه باندې کار وشي، او که نوی جوړېږي نو وخت یې باید اعلان شي، ژر تر ژره جوړ شي چې خلک له دغه ابهام څخه راووځي. بله، خو ښاغلی حسن، که موږ تاسې تېر ته هم راوګرځو، هغه اساسي قانون چې په افغانستان کې اعلان شوی و او دلته د لوی جرګې له خوا څخه هم تصویب شوی و، دا قابل د اجرا و، خو نن ورځ دې ته هم اشاره کیږي چې تیر قانون په شلو کلونو کې د نظام او اسلامي شریعت لپاره مضر تمام شوی و او حتی د اسلامي شریعت په وړاندې هم منفي تبلیغات ترسره کول. یعنی که موږ تاسې هغه قانون ته راوګرځو، رښتیا هم داسې موارد پکې و چې دلته د ځینې بندونه یا ځینې مادې خدای مکړه د الهي قوانینو سره په چکر کې اوسي، یا دا چې نه داسې څه نه لیدل کېدل او نه هم داسې منفي تبلیغ شوی دی د اسلام او شریعت په وړاندې؟ زما چې شاوخوا 55 کلونو د دولت دستګاه را په یاده ده او د اساسي قانون مطالعه لرم او هر وخت د هر تصویب شوي قانون مسوده راسره پرته ده، د دغه وروستي قانون مسوده هم مسوده نه ده، قانون اساسي راسره پروت دی. دلته په هیڅ ځای کې ما هیڅ کلمه او هیڅ جمله نه ده لیدلې چې هغه د اسلامي شریعت سره تر هغه ځای پورې چې زه پرې پوهېږم د هغې سره په ټکر کې وي. په هیڅ مطبوعاتو کې په هیڅ ځای کې ما دا خبره لیدلې نه ده، دا خبره مې اورېدلې نه ده. خو تاسې دغه د رسنیو نماینده وئ او په تېر شلو کلونو کې تاسې یو فعال ژورنالیست وئ، اهل خبره وئ، ما نه دي لیدلي چې د شریعت خلاف خبره دی، یا د میډیا له لارې شوي، یا د دولتي چارواکو دا خبره کړي، او یا دې په قانون کې دې ته ځای ورکول شوی. دا مازې یوه خبره ده او هر نظام، ما مخکې عرض وکړ چې هر کامیاب شوی نظام هغه چې بیا په انقلابي ډول باندې پیروزۍ ته رسېدلی، کامیابۍ ته رسېدلی، هغه حتما د تېر نظام د منفي معرفت دپاره او د خلکو په نظر کې د هغوی د یو غلط تصور دپاره حتما خپل تبلیغات لري، خپل نظر لري. اسلامي عمارت هم دا نظر لري چې تېر نظام هر څه منفي وښي، بلکې هغوی جمهوریت نه مني. ګورئ، کله چې جمهوریت نه منل کېږي
ویل کیږي چې د اسلامي امارت پر ځای د جمهوریت تبلیغ کاوه، معنا دا چې جمهوریت د شریعت ضد ده او دوی ځکه نه مني. نو هغه وخت کې چې بیا دوی جمهوریت نه مني، بیا د قانون منل او نه منل دا بیا ډېره کوچنۍ خبره ده. اول خو دا ده چې دوی باید جمهوریت داسې تعبیر نه کړي چې جمهوریت هغه څه دي چې په دې کې به امریکایان راځي او یا به نور خارجیان راځي او موږ ته به جوړوي. جمهوریت ولسواکي ده، جمهوریت د خلکو رایې ته درناوی ده، جمهوریت په حاکمیت کې د خلکو د اشتراک احساس ده. او که دا خبره د شریعت زدی زه نه پوهېږم په هغه صورت کې به بیا رښتیا هم جمهوریت ضد شریعت. بله، خو اوس مهال څه فکر کوئ که چېرته موږ او تاسې داسې یو هېواد کې ژوند کوو چې دلته اوس ولسواکۍ ته مثلا احترام نه کېږي، یا هم جمهوریت په دې معنی بلل کېږي چې دلته به غرب، امریکا او نور متحدین یې دلته وي، خو په دې معنی باندې نه ده، یعنې یوازې ولسواکۍ ده چې د ولس په لاس جوړ شوي نظام لپاره کار وشي او د نظام چارواکي مشخص کړلی شي. دوی یو بل څه ته هم اشاره کوي، هغه دا چې مثلا په اسلامي امارت کې دلته ټاکنې نشته ده، یعنې که ولسواکي موږ او تاسې وایو نو په اسلامي امارت کې به په څه ډول باندې ترلاسه کولی وشو؟ دوی وایي ټاکنې نه کوو، ټاکنې نشي کېدلی، بلکې زموږ څه دي بیعت دی، بیعت به کېږي. ښاغلی روفي، زما خو نظر دا دی، زه د دوی په هغه ډول باندې چې دوی وایي چې بیعت به خلک کوي او لاس به جګوي او وایي چې بس سر روال ملتا قربان حاکمانو او یا رئیس امارت اسلامی، زه په دغه ډول حاکمیت باندې نه پوهېږم. خو زه په ساده ډول باندې یوه خبره کوم، هغه دا ده چې که د افغانستان خلکو ته څوک د مؤمنانو نظر کوي، نو د افغانستان د خلکو امیر چې امیر المؤمنین بلل کېږي باید د خلکو په رایه باندې امیر المؤمنین شي، نه خود ساخته او هغه چې څه شی ورته وایي چې ځان یې خپله داسې منلی، یا د دوی څو کسو انډیوالانو ده ته دا لقب ورکړی، یا د دوی د حزب او یا د دوی د ډلې خلکو دوی ته دا لقب ورکړی. دا لقب خو باید د افغانستان خلک دوی ته ورکړي، ځکه زه کامل باور لرم چې د افغانستان خلک مؤمنان دي، مسلمانان دي، او د دغه مؤمنانو مشر باید د دغه مؤمنانو په رایه باندې راشي. که د دغه خلکو رایه ته احترام نه کیږي او دا جمهوریت بلل کیږي، دا د دغه خلکو د ذهنیت سره ټکر دی، دا د خلکو د فکر سره ټکر دی، دا د خلکو د ارادې سره ټکر دی، دا د خلکو په وړاندې یو درېدل دي. بیا د دا دعوه نه کوي چې د خلکو ملاتړ د دوی سره دی، ځکه چې د خلکو رایه چې د دوی سره نشته ده، او امیر المؤمنین د مؤمنانو په رایه نه دی راغلی، بلکې د خپلو انډیوالانو په رایه راغلی دی. په هغه صورت کې بیا دوی دا دعوه سمه نه ده چې د خلکو اراده د دوی سره ده. بیا به دوی حتما یا په لنډه زمانه کې او یا په اوږده زمانه کې د خلکو د برخورد سره مخامخ کیږي، د خلکو د مقاومت سره به مخامخ کیږي، دا مشکلات به بیا په خلکو باندې راځي. او خدای مکه خدای مکه چې د نړیوالو بیا دغسې مداخلې ته لکه په 2001 کال کې چې وکړه لاره هواره نشي. بله، خو اوس مهال د افغانستان لومړیتوبونه ستاسو په باور څه دي که په اړوندو مسایلو باندې والیانو سره ښاغلی هبت الله تم کېږي، نو آیا موږ او تاسې رښتیا هم دلته لومړیتوبونه مشخص کړي دي، یا هم پر هغو باندې بحث او سلا مشورې کړي دي، یا دا چې نه؟ ښه، ده خو چې دا خبره کړې ده چې د کونډو یتیمانو سره مرسته وکړي او د هغوی باندې لاس راکاږئ، که د تېر نظام یتیمان دي هغوی هم د دې هېواد خلک دي او د هغوی باندې رحم وکړي کونډو ته، او هغوی ته چې سوالګرې ښځې دي او یا سوالګر خلک دي هغوی ته معاشونه تعین کوي، او که معاشونه وسم نه رسېږي بیا ما ته مراجعه وکړي. زه په دې نه پوهېږم چې دلته سره به جدا کړمه بودیجه یې که څنګه چې دلته مراجعه وکړي. خو په هر صورت دا یو مثبته خبره ده چې د حاکمانو او د والیانو توجه یې دې ته راګرځولې ده چې غریبو، مسکینو او فقیرو انسانانو سره باید مرسته وشي، هغوی باید د فقر او لوږې په حالت کې پاتې نه شي او د هغوی غمخوري وکړی شي. دا ښه خبره ده، دا ښه اقدام دی، قدر یې کوم. ښه راغلاستو ته وایم، ښه شاباس ورته وایم.
په دا چې د مثال په توګه دوی مشخصه بودیجه معلومه نه وي او هر والی د خپل امکاناتو نه د غریبو دغه کوي او په دولت کې عموما د دې خبرې غمخوري نه کیږي. دا د سوال لاندې خبره ده، ځکه والی ځان ته جدا کوم بانک نه لري او نه ځان ته جدا داسې ځای لري چې د هغې نه دې وکړی شي چې د کونډو یتیمانو او د داسې چا سره د مجبورو خلکو سره دي. د افغانستان اکثریت خلک اوس سوالګر شوي دي، د افغانستان اکثریت خلک اوس وږي دي، محتاج دي، او دا چې کوڅې ته راوتلی نه دي سوال نه کوي، دا بیا جدا خبره ده. خو د دغه اکثریت خلکو د احتیاجاتو د رفع کولو دپاره داسې پروژو ته ضرورت دی، داسې تصامیمو ته ضرورت دی چې دا خلک په کار باندې ولویږي، دې خلکو ته د کار مخه خلاصه شي او د فقر څخه د کار په واسطه خلاص شي. نه دا چې دولت دوی ته د سوال پیسې ورکړي ورته ووایي چې نه دا واخلئ، دا 1000 روپۍ واخلئ، یوه میاشت ګزاره پرې وکړئ. په هر صورت باندې د ده خبرې د قدر وړ دي، منتها دغسې اقدامات او دغسې پریکړې کفایت نه کوي د فقر د مخنیوي لپاره. بله، یو بل څه ته هم اشاره شوې ده چې په اسلامي امارت راتګ سره د ښځو ټول شرعي حقوق ورکړل شوي دي، خو مکتبونه لا هم بند پاتې دي، د دروازې د نجونو په وړاندې تړل شوي پاتې دي، دا د دوی له حقونو څخه نه شمېرل کېږي که څنګه؟ ستاسې نظر هم پرې غواړم، چې دلته یو ټکي ته اشاره شوې ده چې ټول حقونه د دوی شرعي ورکړل شوي دي، آیا مکتبونه په دو کې نه شاملېږي؟ دا د دوی نظر دی چې ویلی دی چې د ښځو حقوق ورکړل شوي دي. زه نه پوهېږم چې د ښځو حقوق به دوی څه ته وایي. د ښځو حقوق به دوی دې ته وایي چې څادري واغونده او چې بازار ته بې سرپرسته راونه وځي. یوه ښځه چې نه یې پلار ژوندی پاتې دی، نه یې مېړه ژوندی پاتې دی، نه اولاد لري، هغه به څه وکړي؟ که د دې حق دی چې په کور کې د بندۍ ناست وي او راودې نه وځي، نو دا رښتیا هم ورکړل شوی دی. او د زده کړو او د کار حق خو هغې باندې خو موږ ستړي شو چې دا وایو چې هغه حق ته اخیستل شوی دی. یو کال کېږي چې نجونې سبق ته درس ته نه ځي، مکتبونه یې بند دي، پوهنتونونو ته نه ځي، او د لوړو زده کړو نور امکانات هم ورته محدود شوي دي. نو زه د دې خبرې سره موافق نه یم چې د ښځو حقوق د شریعت مطابق ورکړل شوي دي. ازادي د انسان فطري حق دی چې شریعت هم ورکړی دی. له بده مرغه دغه ازادي اخیستل شوې ده، بلکې نه یوازې دا چې نه ده ورکړل شوې، ترې اخیستل شوې ده. بله، په ټوله کې غوښتنه څه کېدلی شي له اسلامي امارت څخه، باوجود دی چې ورځ تر بلې مثلا د یو لړ مسایلو په اړوندو باندې بحث او خبرې اترې ترسره کېږي، والیانو او لوړپوړو چارواکو ته سپارښتنې ترسره کېږي، لومړیتوبونه باید څومره ژر تر ژره مشخص کړلی شي او همداراز قوانین څومره باید ولسونو ته ژر تر ژره واضح شي؟ ښاغلی روفي، زما خو عادت دا دی او نیت مې دا دی او همیشه په خپلو خبرو کې هغه څه وایم چې هغه د دغه نظام د سقوط باعث نه شي. زه غواړم چې طالبان په دې باندې پوه شي چې موږ غواړو چې د دوی نظام سقوط ونه کړي، بلکې د دوی نظام اصلاح شي، د دوی نظام تغییر وکړي، د دوی نظام د خلکو سره په ټکر کې نه شي، د دوی نظام د خلکو د ذهنیت مطابق وي. دغه خلک چې څه غواړي، دغه خلک چې څه احتیاجات لري، د دغه احتیاجاتو د رفع دپاره وي. دغه نظام باید موږ په زوره دې ته متوجه نه کړو چې دغه نظام یا د داخلیانو او یا د بهرني فشارونو له کبله د سقوط سره مخامخ شي. نو که طالب دا کار کوي، که غیر طالب دا کار کوي، چې بالاخره د دغه نظام د سقوط دپاره قبر برابر وي، د دې مخه باید ونیول شي. زه باور لرم چې طالبان دونه هوښیار دي چې کولی شي چې هغه اقدامات وکړي چې د دوی د نظام د سقوط باعث نه شي. نو لومړیتوبونه به زه څه وشمېرمه درته، تر ټولو د مخه داده چې د فقر مخه ونیول شي، او د فقر له مخې نیول یوازې په دې باندې نه کېږي چې خلکو ته نصیحت وکړه چې کوم قانون مراعات کوه او کوم قانون مه مراعاتوه. زه وایم چې په دستي خلکو ته هغه معینې ازادي ورکړل شي چې هغه د دوی د تحصیل حق دی، د کار حق دی، د ژوند حق دی، او د مدني فعالیتونو حق دی، د تجارتي او اجتماعي فعالیتونو حق دی. هغه څه چې زه تر ډېره حده پورې وینم چې محدودیتونه پکې راغلي دي، او دا اسلامي امارت او دا اوسنی ضابطه مشکلات پیدا کوي. که دوی غواړي چې د دغه مشکلاتو نه خلاص شي،
دغه څه چې ما یادونه وکړه په دې کال په دې لاره کې د اقدامات ډیره ډیره زیاته مننه د مثبت بدلون په هیله کور مو ودان ښاغلی حسن چې په بحث کې راسره پاتې شوی مهربانی مننه کوم لیدونکو ښاغلی شیر حسن حسن د سیاسي چارو کارپوه چې له اولیانو سره د اسلامي امارت د مشر د لیدنې او دوی ته د سپارښتنو په اړوندو مسایلو راسره تم شو په دې سره راګرځو خبري ساعت هم پای ته رسوو له تاسې هم منندوی یم پاتې وخت په خیر